دمارونو خادی او واد سنت تے پام اصطلاح کے او پام حالاتو کی کل واجبم گردی او پام حالاتو کی مسنون دا سنت تا او زمون دخل پیغمبر طریقم دا حضور پاک فرمائی چی نکاح دا سنتی زما طریقہ دا زما پا طریقہ عملو کے او کچا زما دا طریقے نرو گردانی اکڑا ندا بگور زما پا ڈلکے او زما پا لارکے روانی دا انسان دا نسل او دا نسب تعلق دا نکاح سر دے خدے پاک کی دا دنیا باد کرے دا او دا دمر مخلوق پیدا شوی دو پیدا کیے گی دا دی بنیاد دا یو سڑی او دا یو خزی نکاح ہوا دے سڑی سو کو عظیم الشان شخصیت او دا ٹول انسانیت نکاح و دا پیغمبران نکاح حضرت آدم علیہ السلام او زنانا سوکوا دیر بہترین او مبارک بی بی دا طول پیغمبرانو دا انسانیت نیا حضرت حواء علیہ السلام دا دعا اللہ پا جنت کی پیدا کری خوش قسمت دی او بیا دنیا تراکس کل او پا دنیا کی دا دوارو دا واد جن تیرے دا جنت کی نکاح شوی دا او پا جنت کی اسی دلیم دی او بیا چی دنیا تراکس شو نخدے پاک والا بچی ورکلا او تر قیامت پوری اس چی سمر مخلوق تی دا اربونو کی اربونو دا طول دا اغنیو دا نکاح اولاد دے اللہ فرمائی یا ایوہ الناس اتقوا ربکم اے خلقا دخپل ربنا یرے گے اگر ذات خلقکم کی تاسے پیدا کری ہے من نفس واحدت اندیو نفس دا چیغہ حضرت آدم علیہ السلام وخلق منها زوجہا او داغنے داغی بی بی پیدا کری دا آدم علیہ السلام دا دیگه سی پخته دا برنه یا پخته رو وستا دیو دلی او داغینه ولی بی بی پیدا کلا و بس من هما رجالا کسیرا و نسا او دا دغی دونه دیر سلی و دیر خزی پا دی مخدز مکا خوری و ریکلی نو اللہ دا دیر لوی زور خواهنده چی دا دغی یو کسنا داغه بی بی داغه دا پخته نجوڑی او بیا دا دوالونه دمر لوی دا کائنات و سلسل روانه کرده نو دا داغه ذات یرا پخ پر لکی که ده او دا داغه رب مخالفت و دشمنی مکوه سمر پیغمبران چی پا مخدز مکتی شوی دی طولو نکاحو نکلی و دونه کلی سوا دا دو پیغمبرانو نا اغی واده نده کلی یو حضرت یحییٰ علیہ السلام کہ دے پا نوجوانے کی وعدت جوڑ شوی نرے دشمنان و رونی و اوالا لے کسرے تے پریک او دویم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہ دم دشمنان ور پسیو او اللہ دے جمد اسمان تو چت کر دے دو ودونہ ندی کرے لیکن عیسیٰ علیہ السلام ببیارا کزیگی دا قیامت نزدے وقتا او دا حضور پاک پا دی امت کے مواد کئی او بچی بے پیدا کیے گی باقی صرف یو پیغمبر پاتش چیغ حضرت یحییٰ علیہ السلام دے او نور طول پیغمبرانو ودن کری دی او اللہ والا بچی ور کری دی نوادی اوازی دا منگ دا خبول پیغمبر سنت نری دا طول پیغمبرانو طریقہ دا وعدہ بچا سر کی گی او دا وعدہ سفیدی دی نو وعدہ نیکی بی بی سر پکار دی حضور پاک فرمائی وی خلق چی وعدہ کئی نو سالور مقصد پلاس کی نیولی
بعض خلق حسن پسی گر دی چه داسی جنیو کم چه آغا ڈاولے وی کمالویو کنی خوش خشتای بعض نصب پسی گر دی یرا که خشتای کنی او چه دلوی نصب سره تعلقی دا پلان کی خانا و دا نواب لور دا چه سبا مجلس که زویل شم چه سوک مسخر دی پلان کی خان پلان کی نواب پلان کی سره او باز خلق دا مال دا پارا واده کئی چه دا سه خضا حکم چه مال و سر راشی دا پلار ایرر جیده دی یا کتونا او سر زر و کالی و سر راشی او باز خلق چه واده کئی دین تا گوری اغیوی مال دیم نی کبی خود ایرخ دا دول دیم نی یرا کبی خود ایرخ دا نسب دیم نی او چه دین دا ایرخ دا نسالور خبر شوئے مال دول عصب نسب او دین نو حضور پاک دی اخپل نزدے صحابی تا فرمائی فز فر بی ذات الدین تر بت یداک ابو حریرہ گورت چه وعدہ کے دیندار خضب کے بی دین خضب نکے کم خضب چی دیندار دا پا جن کی جنت تے او کم خضب چی بی دین ای دا پا دنیا کے دوزخ دے دا سے دا کنا دا دا حضور پاک او صحابی دی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پر الارو کے بگر دے دا پا کسو کے اون دا دی اخپل رائیت حالات بے معلوم ہو یو دل نشپی گر دی پر الارو کے دا یو کورنے دا جگڑ ایواز گو رہے وراغی پا دی دروازہ کے وقت کے خواد نی دو خضی پا جگڑ دی یا و مور دا و یا وی لور دا مور دی لور تا وی بچی دی پیو که و بوا چوا دا گور تگی دا خوا پیو که و با چون لوی گناه دا غطا گناه کبیره گدون نن سبا خلق چکی دا گدون تول گناه دا دلگو پیسو شی پڑی رو پیسو بدنول گناه دا دمو پکیلی که و زنانا وا پخوا مونگو تی پیغشتا ماوی ترون پیخو دی نری کری دی و بری پکی اچولی دی وی ولی مولید سی بو بو پلیتی دی سا پلیتی خونه دی ماوی ما خو تا تا دانه دی ویلی چی پیلی پلیت کرد پی او دست کومز پی او دست نکی ما خو دانه دی ویلی که او با پکی ری مو چی پی پلیتی گی نا و دو کل اکلا او با دا پیسو ندی دا قیمت ندی و دا پیو پا برکت تی پا قیمت خرسه کلی داسته دا کنه نا یو کلو پی دی مثلا پشپیت روپی شل روپی کلو پاو دی مثلا او تا پا که پاو بوا چولی نو پاو بانده کلو ده تی جون کرد نو آقا او با دی پا شل روپی دا پیو پا قیمت گرانه خرسه کلی حضور پاک فرمایی من غشنا فلیس مننا ویچه سوک زما اومد که یو بل سر تگی کئی ناگوری زما پا طریقه ندی روار دوکاو تگی دیو بلا دوکی بنا کو دا دوکو مختلف قسمو ندی سوک پا مساله که گردون کئی آن سوک پا چایو که گردون کئی دا مختلف طریقه دی نخده پاک دیمون دا دوکی نو سانتی داری را سخت لوی گناه دا نو امور الور تاوی بچه و بپا که واچه و چه پیدیر الور و تاوی موری امیر المومنین عمر فاروق اعلان کرده چه که چا دوکاو کلاو پایو که و بواچه و لی نمونگ بولا سزاور کلاو امور و تاوی دی جنه تا وی بچه لوری امیر المومنین کم ده مونگ نسا خبری گی واچه و پا که و با اجنه و تا سوی وی بی بی کامیر المومنین نشت آغا مونگنینی دا آغا اللہ خو مونگئی نی کن دا آغا رب مونگئی نی ارانا خبر دیتا یرا وی اتقو اللہ پدلکی دا خدای یرا پیدا کی چه کده دا گناہ پتم کم او طولے بلستن که دن نیم کم نما اللہ وینی زمان زمان رب خبردار دی پتے دیتے نشم حضرت عمر چه دا خبر واره ده کورتا لان او بی بی تاوی یو زویو وی دل خوب واده تاوی یو
ویجنے والا ما سے کڑے وطم ربانیو کہ او کور دتا خیم لانا شا چے جنے چا تکویدن داو کنا دا اق تکورے وطاو خو اگا جنے وطاو خولا بی بی چیرالا ورننا وطرالا وی چا تکویدن ندا خو یا امیر المومنین تخو دا مسلمانان و بادشے او دا حضور پاک نزدے مرگرے و خلیفے نو تبا دا شکون کلور کے اخو گرو چیلو والا دی اخو شپن کیان دی جنے اخو شپن کی دا نو تب است بادشاہ ستال دویلا بداسی جنے کو وی پام کو شپن کی دا ٹول دا آدم علیہ السلام اولاد دی فرق نشتا دیندار دا دین ما پا دی خپل و غگونو بے گورے دلی دا خدای نے پلکی ایر موجود دا دی دویلا با دقا سے کم زوی ور ترازی کا غجنے والا پا نکاو آغشتا سکے او قتل دین تے او قتل جنہیں دین دارا دا اللہ سوکلل دا اغی جنہیں پا اولاد کے خود پاک یو بادشاہ پیدا کر چی دا غنم دے عمر ابن عبدالعزیز دا سو بادشاہ خود دا اغی پا اولاد کے پیدا کر چی تر قیامت پورے دا اغی عمر ابن عبدالعزیز غندے عادل بادشاہ بچرتا پیدا نش چی صلی پلار دیم نیکی او جنیم نیکی دوالا پریزگاری نو بچے باتی سنگ پیدا کیے گی پریزگارا با پیدا کیے گی دا سیدھا کہنا دا اس پی نبا دا اس پی بچے پیدا کیے گی او دا خری نبا دا خری بچے پیدا کیے گی دا چرگ نا چر تا دا خر بچے ندی پیدا شوی او دا خری نا چر تا دا چرگ ندی پیدا شوی دا سیل نبا سیل پیدا کیے گی او دا کمسل نبا کمسل پیدا کیے گی دا سیدھا کہنا دا رکھتا ہوا ہے اگر عمر ابن عبدالعزیز داسی شخصیت تے پیدا شو چلے دا مدینے گورنر ہو یو زمانہ کے یو جوڑا بحسار بد دولو بلا ما خام دیر درے شو اشرت جن دے تیرا ہو آن بیا بادشاہ شو پزور بادشاہ شو پزور ماچا کا چھے بادشاہ کا نجن دے بدل شو خزے رو گفت خزے دے بادشاہ خوروا اگے کین اولا وی خزے یو خبر در سرکم وی تا تا پتر چی ما تا بادشاہی ملاو شوی او بلکل وی کدے خوخی طالب طلاق در کم ولی سڑیا چی بادشاہ شوی ما پریدے دا خود ما خوش آلیا چی تا بادشاہ شوی ما را طلاق راکے وی دا سے کار دے چی پا ما دا مسلمانانو دا طرف نیولوی بار پسر کے خودش دا بادشاہ پسر لوی باری زمان شہوت تختے دلے دے تا تا نشم در نزدے کے دے ستا حق نشم پورا کولے نو خوخ دی دا تپیغلے جنے خشتا زبا دی پریدم دلی حق نشم پورا کولے نو بل خاون باو کے خزم دیندارا ونے کوا ویزد سر گزارا کولے شم اس پرواچے و نساد زخپل کار کوا او زبد خدمت کوم وی خانو یو خبر بلم دا وی ستا دا دمر جوڑی چی دی او دا دمر کالی چی دی دی دا دا بیت المال دی دا ستا دا پلار ندی دا تال ستا پلار دا مسلمانانو دا بیت المال نجوڑ کری دی نو کما سر وقت تیرے دارا کچی بیت المال کی جمع کو وی والا تول کالی او جامیو پیزار او تاوالک لل او بیت المال کے جواک لل درے کالا او تقریبا درے میاشت او پینزر وزے دادو کومت تیر شوے دے بی بی اوائی وی قسم پا خودے کپا دی درے نیم کالا کے دے ما ترانیز دے شوے قدری وی تول اشپا بے اللہ تجلل تول اشپا بے جلاغانے کو او چکل وفات شو نو دی بی بی لے دا بیت المال چه کم خازن دے دا خزانی وزیر اول راغی وی بی بی ستانا چه خاون کم کالی غشتی دی اگا ما پا خزانه کی بیت المال کی او طرف تسنبالی خو دی ستا جامی ستا کالی ستا زیورات ستا والی میلونا گوتے ارس محفوظ پراتی دی اس دی خاون وفات شو کدی خوخی کی در تیرولو وی نا ما خپل خاون سرا دا اللہ دا پاردار سے بیت المال دا واپس کری دی خاون کمی وفاتم شو دا خپل خاون سر دا مرگ نا پس بے وفائی نکوم وفا بگو
کله چې مړ کېده یو شپون کې یو ځای کې ګډه چیلی سره شرمخ حمله وکړه په یو چیلی هغه یې ماته کړه. شپون کې وانا لله وانا الیه راجعون. عمر ابن عبدالعزیز وفات شو. ملګري ورته وی پاگلې تا ته څه پته ولګېده چې هغه وفات شو؟ مونږ په صحرا کې یو بانډو کې هغه خو ډېر په میاشتو په مزل لرې دی ټیلیفون او موبایل خو نو کنه ته څه خبرې؟ اشپونکي ورته وی ما ته پته ولګېده. وی وایه څه خبرې؟ وی د کله نه چې هغه بادشاه شوی دی او د عادل حکومت یې جوړ شوی دی نو زما په شرمخ زما په چیلو ګړو چې د شرمخ حمله نه ده کړې. شرمخان زمون چیلو سره یو ځای ګرځي را ګرځي او چې نن شرمخ زما په چیلی حمله وکړه نو ما ته پته ولګېده چې د عادل او د انصاف حکومت ختم شوی دی. چې معلومات یې وکړل بعینه اق وقت عمر ابن عبدالعزیز وفات شوی و. دا دومره عادل بادشاه د چا نه پیدا شو؟ د چا په اولاد کې پیدا شو؟ د هغې پاکې بی بی په اولاد کې چېرت عمر خپل زوی له په نکاح واخیسته. نو پاکه بی بی بګوره، نیکه بی بی بګوره. نو حضور پاک خپل ملګري ته فرمایي ابو هريره ته فظفر بذات الدین تربت یداد. ای ابو هريره ګوري چې ته وعده کې نو دینداره ښځه کوه. دینداره جنت کوي که نه دی؟ پس فوراً والی به هم درسره گزاره کوي. که یوه جوړه مې گزاره به درسره کوي. ته به بار ته وځې پټي ته دکان ته کارخانې کاروبار ته لږ به دې مطمئن چې ښځه مې سیله ده او پاکه ده. لږ دې مطمئن دي چې زما ښځه سیله ده او پاکه ده او انشاءالله چې کور ته راشم نو هیڅ غم به مې نه داسې ده که نه؟ او چې ښځه ریبیدي نه په درې او څلورو جوړو هم گزاره نه کېږي چې واده له دي پنځه بره باندې واده له جوړه ماله دونه جوړې جوړې نو ځکه وستی خو ټیک ده. که وستی نه چا ده ته وایي چې واده کوه چا به ماله به دا جوړې را پیدا کړې یا ښځې دا په دومره جوړو څه کې نه کنه؟ دا مې د میلمنو د شپې شوه، دا مې د جنګ شوه، دا مې د ډوډۍ دروازه شوه، دا مې د خپیارته شوه، دا مې د خپې تنګې شوه. غم خو ټول ارزه خو ښځو برباد کړل، مونږ به کیسې لو شو؟ دا زده کړه سړی په یو جوړه کې ټوله خادي تېره کړي، د سړی یوه جوړه د میلمنو ورځ هم پکې جی صاحب تېره شي، په سبا د ډوډۍ ورځ هم تېره شي، او پکې اوم او کیسې پیسې په هغه یو کې تېره شي. هغه یوه ټوپۍ د هم ځان لو وینځي نو هم نه اخلي، دا گزاره وپې وکړو. او ښځې به پنځلس جوړې جوړې کړې، دا په دومره جوړو سکه نه؟ دا یو با یو ورځه غوندم او بله او بله ورځه غوندم او بله او بله ملک وي خراب روان کو بدنام کارغان دي ملک ټول قضو برباد ټولو په دې مارکیټونو کې ګرځي. زه کله دې مرګرو ته چې بازار کې رنده اخلي په دې مارکیټ کې څه کوي؟ وی کور نه کېني په کلا کور کې نه ایک بخت په مارکیټ کې څه کوي؟ څوک د بنگلو په دکان دی، څوک د جوړو په دکان دی، څوک د لفټکو په دکان دی. سار به روانې شي، ماښام به را پیدا شي. تاسو دا د بانډو خلک خلک یې، تاسو راشئ د شهري علاقو د ښځو ته وګورئ، توبه به وباسي. نو چې ښځه دې دینداره وي مطمئن به دا به کور ناستې د قرآن شریف تلاوت به کوي، دا به مونځ اودس کوي، دا به د پېشمني پاسي پاسه سړی د مانځه وخت دی. لوټه کې بره توبه ګرمېږ دي، د سخر به خدمت کوي، د خواښې به خدمت کوي، ګاونډیانو سره به جنګ نه کوي، بچي به په وخت مانځله لېږي، د بچو به ښه تربیت کوي. پی پاک دي د دغې ښځې پی چې کوم ماشوم اسکل هغه ماشوم به م انشاءالله چې دیندار او نیک عمل وي. او چې کومه ښځه بېدي نه وي چې ته په دې وځې هغه به په دې بله وځي. راځېده که نه؟ خواښې سره جګړې، سخر سره جګړې، گاونڈیانو سر جگڑے، بچو سر جگڑے، لورونو سر جگڑے. او چھتا کور تراج استل استومان ہے اگی برتا تندی بیل را برخ کری. منز با نکی بیل مازا بی پودلا بی دادا گی خد پیچے کم ماشوم اس کی ناغ دا ماشوم نا بس نیک ماشوم جو لی. نو حضور پاک چھے کم خبر کلے دا ما دی پا خدای قسمی دا کانی کرنا نا افرمائی دیندار خزاو کا بیدین خزا مکاو.
دیندار خزب را سر پا سخ وقت کم جنتے رئی او پراحت ام در سر جنتے رئی او بیدین خزب را سر پراتا جنتے رئی او چلک سخ وقت پراشی پر یادون بکی بیار سر جنتے رئی یو نیک سڑے دو پیغمبر پواستا وتا پیغمبر توئی دخ پلے زمانے وی دا اللہ نہ سوالو کہ چہ دما خود پاک او سو دوا گانے قبول کی لے رحم اغول دا اللہ نہ سوالو اللہ و تدا پیغمبر علیہ السلام دا خپل پیغمبر پا جب ہوئے چستا بدری دوا گانے قبلوں چی کمی دیکھو خی خوش آلش راگی خزی تیلوی خزی مبارک شا اللہ خوما تا دا خپل پیغمبر پا واسطا دا سوال جواب را کر تیزا ما بدری دا واگان اللہ قبلی زچی سغوارا مشورہ کو چی دا دری کمی کمی غوارو اخزا و توی وی سریا زستا خزی او سر می دس رسپین شو در بانده می حق دے دا یو بمال اغوالی و دا دوستا شو تقسیم کو خزی لیر خلا یو بتالا غوالم دو زان لا تس غوالی وی مالا بدا سی دواو غوالی چی ما خود پاک واپس پیغ لکی دا سور لسو کالو پیغ لجینیشم او دا سی خشتشم چی پدی طول علاقه پا مخد از مک زمان خکولی جینی بلنی مالا دو غوالا اگا نیک سالی و تویی خد دا سکی موتا خو پا قبر که خوی پرتی دی بوداگان یمرو زان لبا جنت غوارو دا قبر دا عذاب نامان با غوارو دا اللہ رضا با غوارو دا سکے که زوانش و پیغلش بیا با بودے کیے گے تالا یو سوال کوم یو پاکستاش و دو زما خدا آخیرت و دا جنت و دا خدای دا رضا دا پارا با سوال دا لکم سو چکا وی زان لچی سغواری جنت غواری و کار سغواری خدا ما دا باندی حق دا یو پاکی زمانا او ما لگوو کچی ما خدای پاک پیغل کی و دا مخ کی پشان پیغ لنا چی دا سی خوبصورت ان چی پا دا علاقہ دا ما پشان خولی جنے بلنی او چی دا پیغ لشم خشتا شم غستان پا کر سر دیکن تب ہم خوش آلے کر دا غریبی را مجبور کر چلی دا خزی نا مجبور شی وی خدا ہے دا یو سوال دا دی خزی دا پارا کم دا پا دی دو زان لسلا کم خدا یو دی خزی لکم دا ما دا خزا واپس پیغ لکے چی دا سور لسو کالو پیغ لجنے وی او دا سی خشتا خوبصورت ہے چی پا دی طول علاقہ کی داغینا خشتا و خوبصورت بلنی اللہ خو آدھا کڑی وادوی والا قبول اکنا اگا بڑے خزا اگا واپس پیغلا شو خشتا شو اخبول شو چی سورا دی تیرے شوی دا دو دو آگانی ساتھ دیری چیزا بس سلا کم چی پا دی دان لسو گوانا مشورا کم تلوار نکم چه سورا دی تیره شو دا خدا و توی سریه یو مسلات که وایا تنگ اخکوله شو وی اخکوله شو مخو مسلات داره چه مال طلاق را ما پریده ای خدا دا سره نتخو بودا سره طولش پتو خیگی توف توف که او پا کونته گرده او نظر دینه لگی او زا پیغ لیم تا سره گزاره نشم که ما پریده چه در لغا کم نوجوانه لگ باو کم او تو دان لکه ده بوده گورا یه خزی دادی سووی دا دوام آدهی لکوله چه تا پیغلا شوی نه تا سر جور نشم تو روله دا با طولش بتا تو خوتا خوک خو اگزم که دا با خوب خو دا سر جور نشم تی روله تا انصاف نکار و تا بوده و زم معشوم جنه ما مال طلاق را که زبل خواهن کو غریبی را مجبور که جذباتو که را وستی ده که خسام شگواری نسمیگه مس ما پریده مال طلاق را که نو بس اگه سر خود ری دو آگاه نوی اگه دوی من پکی استعمال کلا وی خدای زمان دا خدا واپس بوده که خدا سی بوده نا چه اگه مخ کسی انگا وا چه خب بلا شیشه کشی چه دا سخات تور مخ جرابه مخ او بد شکل شی که پده طول علاقه که ردین سخا بد شکل بله نی دا پده خپل زوانه پخر که پده دوار اخو اگه دعا خدای واده کلی وا دوی مدوی استعمال کلا خدا بوده شو او دا سی سپیرا بلا شیشه کا چی دا مخ توی او تک تو بلشان شوا خدا آئے دا سوش چی خزی کینہ کی زانتا ہو کتل ایسا لیے دا دی رانا سے جوڑ کرن دا دی سوک لن
ما را تنوی که سمشا اگا حسن دا خدای اگا نعمت دیو نزغم مانر طلاق وقت اوز دی پریدم کسو دوڑایم دل در نکی یہ سر یہ ما خود سر توقی کولی پا توقی نی پیدی دا خدو مکر دا گولا پا کیا گیا ما دا دوالو جہان مبارک سردار فرمائی حضور پاک وی پا دوزخ کی میں خد لی ریو لی دی پا دوزخ کی میں خد لی ریو لی دی صحابہ دی تپوس کی دا اللہ رسول دا ولی وی بی کفر ہننا دانا شکر دی نا صحابہ تی یکفرن باللہ دا اللہ نا شکری کئی وی نا یکفرن العشیر دا خپل خاون نا شکر دی لو احسنت الى احداهن الدهر ثم رأت منك شيئا کدا خزا طول عمر تو سره خې ګړې کې جامې مروړې ډوډې مولا راوړې نقد پیسې مور کې او هر قسمه خې ګلا وسره کې ثم رأت منك شيئا دومره غلطي ده نه وینې دونه غلطي پټې نه غندې دا بس وای ما رأت منك خيرا قط اے سړی تا نه ما په جون کې جدا خروز نه رموندې دا نا شکر دی کنه دی وسه هر سړی یې پلان دا ډوډۍ لري پلان د کور راوړې دا جام چې چې دا دل پلار راوړی دا کور کې چې وسه کې دا دل پلار جوړ کړی دا ولې نه شکر دی دا دې نه شکر دی دا وجه نه بخدې په دوزخ کې پرتی به دا بی دي نه خدې نه شکر دی دیندار خدې چې نوړو چې تاینو سوای الحمدلله وای کنه وای قسم دې په خوانه خدې بل شان وي او دا وسنه بل شان دی په خوا به خپل غټې بورقې په سر وي اوسه بورقې او چادرګیری چادرګی غټې بورقې به او ما ته یاد دی چې ښځه به واده شوه نو په ټانګه کې به ورته شاته سادر وتړه داسې وه که نه او په دې میاشت کې کوچوان ته په هغه سیټ باندې به هم ورته سادر وتړه په دې حیا کې بتله حیا څه شوه نشته غیرت لا حیا لا بانګ چې به وي بانګ نو زر به ښځې سر پټ کا د الله نوم یې واغېشته اوس چې بانگ وی ٹی وی چې د ښځې بندی خی تیز کی حیا لاړه غیرت لاړه د خدای یاره لاړه خدای دې مونږ کې حیا پیدا کړي نو ښځه بوډۍ شوې سړی ما خو د سره ټوقې کولې په ټوقه نه پوهېدې دا مانه دې څه جوړ کړل ما خو درته ویلو چې سمشه هلته یو خیان راغلل چې یو خیان یې راغلل دلته وایي ښه دا زمونږ مونږ په خور ته تجربې کې استاد برګی دې لپاره چې زمونږ په خور تجربه کې فرض زواله جوړه کړې دې بډای جوړه دا دې څه جوړ کړه هغه خدای نه یریږي ما شومان ته یریږي زمونږ د خور نه څه جوړ پرې دوري نه کوتک درته نیسو دا ته روزي او د مونږ نه عبادت دې لکه چې زمونږ د خور نه کله پیغله جوړه کله بډای جوړه غریب مجبور شو چې خدای دا سو وي بس نه ځوان خدای نه داسې اجه مخ کې څنګه واغه سي بډای کا اگر درې مدوې مې استعمال کوي خدای او مغز کې چې مخ کې درې دا واغانې مفتو کې لاله خدای او مغز پاتې شو چې څنګه وا نا ولي دې خدای سره مشوره وکړه خدای سره مشوره نه وکړي نو درې دا واغانې چې د څه غوښتل الله ولا ورکو نو مشوره به تو دنیاوی امور کې د خدای سره خو بیا فیصله د خدای په خبره مکوه د شریعت خلاف کده تسوي چې بالکل نه مانی د دین خلاف کې درته کومه خبره کوي چې بالکل نه مانی حرام راول چې بالکل نه مانی مال نه ری سادرګي راول چې بالکل ولا راو نه نه حضور پاک فرمایي وي په اخر زبانه کې بداسې خدي وي چې اغي به جامع غسته او بربنده وي صحابه وي دا بلا سنگي بربنده وي جامع به شي غستي بربنده وي دا د دې زمانه دا نری لباس اغوی نو لیدل او چې پلا رزي نو سالو ته بزان مایل کوي یو سړی بزان تر مایل کوي او سرونه بیدا سی وی پاربو کې یو قسم خوان دی وګد قبانی دی تاسو یو طرف تر اتو دی وی په دما کېز نه بل اثر په دې لار باندې کو ګوړي وی دا زناکار خدي دی ګوړي زمارو حضور پاک مونږ ته طریقه خوله ده چې خزه کې ابو هريره ته فرمایي نو خزه کا و خو دیندار خزه وکا بی دینه خزه ونه کې بی دینه دوزخ دی دوزخ چې سستل استومان راشي او تعالی په خپل چا پیو کې زور دلو کې دا سه خزه وکا چې تعالی زر ډوړې په منډه راولې دا سه خزه وکا چې چه دل په منډه په خې دا سه خزه وکا
کور دل صفا ساتی بچی دل صفا ساتی او دست دل او بگرمی رو جماعت انتظام دل کئی او دا پیشمنی انتظام دل کئی دا سی خزاو کا دا دی دا دنیا هم جنت او دا آخرت هم جنت او چستل استو ما نراش او تندیل غوٹی ورکڑی تب اے خدای نو دا خدا گوڑ او چارے نران دا خدا نلزتلی او دی بلا خمرات تندی تریو کلی دا دوزخ دے کنے دے بس پا ما شمانو او خیار خلی نو که ما شمانی چا سر جنگ مکنو خاون تال نوی او چه قمق لخذی بیدی نی ما شم پلان کنن بیا والی دی زت سندا بارگر دخا اگر توپک دگو دی او تک دگو دی که جگل جولش نا تون لخذو دلاز نو حضور پاک منتا طریقه خود لی دی چه خذا که دین دارا مکی بیدی نخذا مانکی نمبر ایک دین دا پواده که ریلوی سوابو ندی سنگ سواب دی پکی یو خو سلیم دا گناه نخلاص یو خودم دا گناه نخلاص شو دا خوی یو سواب دین سوابی سدی تاسو که چی یو کس یو کافر مسلمان کی نو خلق وی دا ریلوی سلی دی گوره یو کافری مسلمان دا سیده که نا او چی سوک وادو کی نو نه لس بچی او شی دا نه لس بچی مسلمانان دا در برکت پیدا شو اگه که دا زامن و نور بچی وشی او دا نور نور بچی وشی نو دا سلسله کم دیتا رسیگی تا با قبر که پروته او دا سلسله بروانی تر قیامت پوری دینا با زرگون لکون بچی جوڑ شی دا ټول چې ذکر که یو کلمه و اله اله الا الله او منزون که یو دسون که نو ثواب بیتا تا ملاویگی دا دا وعد برکت دی نو وعده که رونو دیلوی خیر دی لکه حضور پاک زور لگول دی پس صحابم وی وادو که او چه وادو که نو تناکحو نکو که و تناسلو او نسل روڑه نسل زیاد که و اینی اباهی بکم الامم یوم القیامه وی چه سم رستاسو بچی دیری زم اومد دیر شو نو دا قیامت پر وز فخر کم چه زم اومد دیر دی نو بچی مروڑه جران دی بنا لگوه اس کو منصوب بنده والا دی اگه بچی دو ہی اچھے دو بچی براوڑے زیاد پن راوڑے دا اشتہارات تی او دا منڈی دی اترڑی دو بچی براوڑے نو باز خلق پی ملو کی نو دو بچی روڑی زیادتی نروڑے نو چکل بڑاشی دیر دا سر آگلی دی یو پی اکسیرون کی مرشی بل پتا با مرشی نو بیا پا تاویزو نو پسی گر دی جی بچی تاویزو آلو کچی بچی موشی الکستا بچی ندی شو یو دو خدای را کلو خو اللہ واغشتر نو تا جرنده ولی والا اوز با اتیاو کالو تیو دا پندوش پیتو دی خضر بچی دل رکم نینا پتا بی درو پا دی امریکی پس سکیم بس عمل نکوه دا انگریزانو پا طریقه با عمل نکوه حضور پاک وی ای بچی دیر روڑه علکا دوڑه با سوک ورکی چی دیر بچی شی نو تاسو نتا پوست کم رونو دوڑه دا چا پی اختیار کنه اللہ خدای بور که دا لچا درکلا اللہ درکلا اغیر ابو خدای ورکا کور تا لچا درکا اللہ اغیر ابو من لا کور ورکا دوڑای دا خدای پی اختیار کده کور دا اللہ پی اختیار کده دا بنوی دوڑای بسوک ورکا او کور بسوک ورکا او دا دیر خلق منگ لراش بانی لٹی جی خزمی نا جوڑا دا جی او دو ام ماشم دیم ٹک ٹاک تا نمری نرا نا جوڑا بانی ما جوڑا وا پرے چا بچی دے دیر اسی خدا مسلمانان بڑے پیدا شی ذکرون والے پکور کے دیر کے گی تلاوت دا قرآن شریف بڑے کے گی نیکان بچی پیدا کا نو پدی با عمل نکوے پا منصوبہ بندے نکا حضور پاک مبارک ترغیب در کے تنا کہو نکاو کے و توالدو بچی روڑے و تناسلو نسل زیاد کے فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة وإذا بستاسو ببركت دا قيامت پرس پنور أمتون فخركم إذا ما أمت دير دي دا دا واد فائدة درون نو دندار خذبا كوي او نيت بين دي چه مال خده پاك دير بچی را كي او دا طول دا اللہ ذكر كي يوم منزونو دا سنك زمان پوتن كي دا يو طريقه دا الاول دا علق مور او پلار گردی دی لک لجینے گو دا شری طریقہ دا بیا چی جینے پیدا کی دا مہر خبرو کی سونا مہر بغوانے دا ہم شری طریقہ دا بیا ور کی کوئی دنو شی
پکویدن کی نکاح شی نکاح تڑلی شی دام دا شریعت طریقہ دا نکاح خدا چوشی او حضور پاک فرمائی چی کلے نکاح کے نو دا نکاح مشور کے آلینو حادن نکاح ریلانو کے وجالوها فی المساجد او پا جماعت کی نکاح تڑے دے عبادت دے اعلان سے دے اعلان دا دے چی پخواب خلق و نماما والا دا یو خطریقہ او یا یو بلتے اطلاور کے لکا مبارک شپلان کی خدا اقلا دا دے گوری من دی اعلان ندی دا دو ماندے خو یو پیسے لے رہی لگی او دو اندار چی دا گولے چی تا بل جے پریو دی اکثر انسان تی مل چی پلوی گناہ کی بگیر چی بیا دا غینا پس وعد کی گی کویدن او وعد دا ایشی بی بی کویدن دا حضور پاک سر پا مکہ مکرمہ کی شوی او بیا وعدی پا مدینہ منورہ کی شوی نو که کویدن کی نکاو نتالی نا پا وعد کیم تالی شی پروانشت او که پا کویدن کی دیو تالی او دا غینا پس بیا وعد را غینا بیا دوباره دا نکاو دا تالی لور ضرورت نشت بیا چکل وعدی نو مستون سنت طریقہ دادا چل اول با ڈولے روڑے نو بیا خلق اللہ ڈوڑے ورک ولیمہ وطوئے دا مستون طریقہ دا او کچا دا ڈولے نمخ کی ڈوڑے ورکلا نو میو صدقہ دا خیراتے دے ثواب یو گٹ خیراتے وش خو طریقہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دادا چل ڈولے روڑی او وادوشی دا غی نپس ولیمہ وش دا خزم وادلت للجیز دیخا چی پا پردہ کی بھی او سڑی او لکانی او پل سر گڑ وڈنی او پا حیاء کی دی نن پا بخاری شریف کی او حدیث تیر شو ما شمان او زنان را روانی وی دا وادن نو حضور پاک مبارک و تریر زیاد خوشان لشو ضرور تا پاسی دا وادن رات دی وی اے قوما وی قسم دی جستاسو دا انصار و خزی وی ما شمانو زما زړه ته ډېر نږدې او زما ډېر خوښ یې په واده کې تمبل وهل چې ګملوګان پکې نی نو دا منه نه دي دا خیر دی دا د خوشحالۍ موقع ده علما وایي چې په دې یو لاس ته یې وایي او شپېلې او باجې غږول پکې ګناه ده او که ماشومانې جینکۍ په کور کې دننه لګیا دي او خپلې غزلې وایي نو دا هم خیر دی منه نه دي او که پیغلی جنکی پا کور که دن نخوش آلے کئی او سڑی و سرنی صرف جنکی وی نوم خیر دی و آواز بڑی نو چتی چی سڑی و نری زمان پا وطن که خلق دا ٹیپ کی دی جانتا او اگر ڈنگی گی و تی خزی گڑی گی دا خبرن دا ناجیز دی وی سیارو نرانل گنا دا او فلمو نگا گول پا واده کی دا گنا دا دا ناروا دی واده تا بانده اللہ یو خوشحالی را وستا دا اللہ یو ډیر لوی احسان دی او دا خدای پیرزونه ده لوی خوشحالی ده کنه دا خوشحالی چا راسته ده دا الله راسته ده نو الله په دې خپل خوشحالی کې خوشحاله کړه دغه څه پروګرام جوړ کړه د دین د نصیحت الله مخه پکا وګوان دا غم او دا خوشحالی قنجانه چا سره دی الله سره نو کته نن الله خپکا په دې خوشحالی کې دی ګناه وګټله او ناروا دے اکرل نو بیا با دا رستو دا خوشحالے و دا غم چا بیا نے اللہ سر دی رستو با دا خوشحالے نکی خودے پاکی خوشحالے کل مجلس پاکی جوڑ کا عالمان ناتخوانان رو گوانا عالمان با تقریرونو کی او خلق بیووری ناتخوانان با خشتر حضور پاک سپتو کی خلق بیووری دا شری طریقہ دا خ خبر را او چی گناو کی شپر تیر بشی لیکن بیا با دا خودے نا دا خوشحالے امید نظر دے دا خدای فضل دی زمونږ د پښتنو اکثر ودونه دا د شریعت مطابق او زه په دې په کې سنار واغانې راوتی دي الکان ټول دن نشي جنې کړه لړ شي او د جنکو په میاس کې ګړې کې دا ګناه ده ا په خوا به و تور بل وي سړی بلا او نور الکان مې ملان سره بوتلل او د جنې د سر نه به وخت پرې کول دا خبره نه ده دا ګناه ده دا ناروا دي دا خپلو زنانو حیا پردو سنو تا ولی لی من برونو آگا کار کو چی کم دا خدای رسول منتوی لی دا سیده کنا نو پاقی با اللہ خوشحال لشی او دا خدای پخکول پیغمبر بم خوشحال لشی او دا من با دا دنیا و دا آخر گتا و خیرم پکی راش او چی من دا سکارو کو چی من پکی اللہ خپکو
نو بیا با خدای مونږ هم خپه کړي ولې دې نه خپګان نه وساتې. د حضور پاک صحابه کرام ودونه کړي دي، ساده ودونه کړي دي، ساده تا دومره لوی اسراف هم نه دي لکه زمونږ دا خلک چې کوي د زرګونو روپو کاډونه چاپ. دا خبره نه ده، ساده واده کوي ولیمو کې خیرات کې مزدا کافی ده. مدینه شریفې ته صحابه حضور پاک هجرت وکړي، نو هغه زمانه دا و چې یو مهاجر به دی او انصواری سره ورولي جوړوله. یو انصواری سعد ابن ربی رضی اللہ عنہ، او یو مهاجر دی عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ، دا دوالا نبی علیہ السلام رونا کرل پیتا سو رونا ہے. اگا انصواری سعد ابن ربی رضی اللہ عنہ ہوئی دی مهاجر تا وی رو لیتا زمان رو شوی یو وی در اصر اخپل مال نیمو او وی راش زمان دو خزی دی تپا کزان لیا و خواخا کچه کم استا خواخای زبا طلاق پر کم تا دبی پنک دمرا صحاب ورو رو لیو بارک اللہ فی اہلک و مالک وی ستا پا اہل و مال کے دے خدای پاک برکت واچے وی ما تا بازار و خایا مال خدای تجارت چل را کرے دے زبا تجارت کو نو لال تجارت شروع نو خدای پاک و لڑیر مال و دولت ورک نو خزے اکرا نو خزے خام خواباز وقت رنگونا مرگونا پوری کی ادھا پا جامع غداخ پرے ودہ بی بینا نو حضور پاک پہ پیشو وی دا سے دی وی سیب دا میں ہو بھی خضا کرے دا ولیمہ دے کرے دا وی نا وی اولی مولو بشاتن وی ولیمہ کا گرچی اگر چیلے ولی نی صحابہ سونا حضور پاک سلمینہ وان لیکن دم رسادگی کرے دا چی پیغمبر علیہ السلام میں نے خبر کرے نو ولیمہ سنت تخان دوادن پس پدے اللہ خوش آلی خو اسراف و تبذیر بپکے نکی. نو دا مولانا صاحب مولانا حبیب اللہ صاحب عالم دی شکر خوش قسمت ہے دا ضرور خادی دا او دا مبارک مجلس پکے جوڑ ما گور دا دین یو سو خبر اگرے تاسو آو رہے دے نو مالب ہم خدای ثواب را کی و تاسو لب ہم خدای ثواب در کی او انشاءاللہ چا خدای پاک دا خادی بخت آو رہے کی دعا و توکی یا اللہ دا خادی بخت آو رہے کی اللہ دا دے دا رونا دا دی بی بی پا میانس کے اتفاق و اتحاد پیدا کی خدا تی دا بد نظرون و سات اللہ تعالیٰ پا دی خادے کی ولی رست خوش آلے پیدا کی و اللہ تعالیٰ کو جنہی یو بل سر محبت و من قائی پایدار نصیب کی او تی دا ناچاقو دی اختلافات و نو سات کم صدقہ خیرات اکڑی دی خدا تی ولی پخبل دربار کی قبول منظور کی الہ علمین دوی دا طول خاندان پا دی خادے خوش آلے کی او دا جنہی خاندان پی خوش آلے کی زمون په وطن کې د کوم ولکانو چې خځې نشته ته ولا صالحې ښځې ورکړي او د کومو جنکو چې خاوندان نشته نیکان خاوندانې نصیب کړي د چا چې اولاد نشته خدای نارینه اولاد ولا ورکړي. الٰه العالمین ته زمونږ ناراضی شي او زمونږ ټولې خالې د شریعت مطابق وګرځي. خدای دا کلی دا علاقه په دین آباده کې او په دې قوم آباده کې او دا ټول ملګري خدای د دنیا او د آخر خیر او برکت یې نصیب کړي او دا دنیا و دا آخر دا شرون و دا فتن و دا مصیبتون نے پامن کے اوسط. ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین برحمتک یا ارحم الراحمین.